د هیواد تر ټولو لوی ولایت خپل ښایسته چاپېریال ورځ تر بلې له لاسه ورکوي. د هلمند ولایت مرکز لښکرګاه کې د کثافاتو ډېرښت ګڼ شمېر ستونزې راپارولې. د ښار ښکلا ورځ تر بلې له منځه ځي. یوازینی علت یې د هلمندیانو نه پاملرنه ده. خلک وایي د ښاروالۍ ټیم پر وخت سیمې ته نه ځي، او همدا علت دی چې ښاري چاپېریال مو له ویجاړېدو سره مخ دی. د ښار یو اوسېدونکی وایي ښار د ټولو ګډ کور دی او باید ټوله ورته پاملرنه وکړي. خپل کورونو څخه ځینې کثافات راباسي او په نظر چې کوم ځای ورسي هلته غورځي، تر هغه ځای نه رسي چې کوم ځای ښاروالۍ ورته ټاکلی چې باید تر هغه ځای ورسېږي. ښاروالۍ کارکوونکي یا هغه موظف کسان چې ښاروالۍ ګمارلي دي، هغوی پر وخت رسیدګي نه کوي. ښار د ټولو ګډ کور دی او خپل کور باید په ګډو سره پاک وساتي. د ښار یو بل اوسېدونکي وایي خلک باید کثافات کثافاتدانۍ ته واچوي، نه عام ځایونو کې. د ښار ښاروالۍ د کچرې او د دغه تمیزۍ ته کار دغه نه ورکوي، او ښاروالۍ وخت پر وخت باندې دغه رسیدګي نه کوي، او د کلي خلک اشغال د کوڅې پر سر پر کلي د کورو مخ ته غورځي، خلک رسیدګي ښاروالۍ رسیدګي نه کوي. د خلکو سمدایي هیله ده چې د اشغال کثافاتدانۍ ته وغورځي. بل خوا د ښاروالۍ ویاند وایي ښار د ښاروالۍ نه بلکې د ټولو ښاریانو ګډ کور دی، او پړی باید صرف پر ښاروالۍ وانه چول سي. ښار یوازې د ښاروالۍ نه بلکې د ټولو ښاریانو ګډ کور دی. د دې ښار په پاک ساتلو کې یوازې پوره باید په ښاروالۍ وانه چول سي، ځکه چې ښاروالۍ خپل د توان مطابق کوم پرسنل چې موږ لرو هغه یا دې شپه او ورځ کار کوي، هڅه کوي تر څو د ښار پاکوالي ته لازمه پاملرنه وکړي. نو هیله مو دا د ښاریانو څخه دا ده چې دوی خپل ماشومان، خپل کشران چې چاته چې کچرې په لاس ورکوي، خزلې په لاس ورکوي، چې تر څو یې هغه موږ چې کومې کچرانۍ ایښې دي ښار په بېلابېلو برخو کې، هغوی ته واچوي، په هغه ځای کې سره منظمې کښېږدي. ښار د ټولو ګډ کور دی، او پاک ساتلو کې ټول باید یو بل ته وژه ورکړو. ثناء الله خادم، روحي هلمند. Audio Jungle.